څنګه خوشاله جون ولرو. سلامونه می قبول کړی دوستانو، امید دی چې ټول بروغ جوړ یاستئ. وایي که خوشاله نه یاستئ، د خوشاله اوسېدو کوشش وکړئ. دا پر روغتیا ډیر مثبت اغیز کوي. کله کله نورو ته خوښي ورکول هم انسان ته خوشحالي وربخلی شي، ذهن یې آرامیږي، نو خو انسان ټول عمر خوښ اوسېدلی شي. ځکه څنګه چې خوشحالي له ژوند سره تړلې ده، دغه ډول غم او درد هم له ژوند سره تړلی دی. یو عام کس خوشحاله هم وي او خفه هم، خاندي هم او ژاړي هم. کله له اندېښنې سره د خوب بستر ته درومي، کله بې له غمه او درده په آرامه خوب ویده وي. نو چې تل خوشحاله نشو اوسېدلی، نو تل خفه ولې اوسېږو؟ که د خفګان لاملونه شته، نو د خوښۍ لارې چارې هم موندل کېدای شي. نو دا هڅه باید څنګه وکړو او څنګه دا خوشحالي رامنځته کړو؟ اول، د نورو د خبرو په کیسه کې موسئ. د نورو خلکو له پروپاګنډ څخه ځان لرې وساتئ او خپله هم چا پسې پروپاګنډ مه کوئ. که ستاسو په اړه چا کومه بي بنسټه خبره کړې وي، هیڅ یې کیسه کې موسئ. د خلکو خبرې واورئ او یوازې یو مسکا ورته وکړئ، ځان ترې بیل او پر خپله لاره لاړ شئ. دویم، خپلوۍ او اړیکې وساتئ. د کومو خلکو چې 15 یا تر دې زیات داسې ملګري وي چې هغوی ته د زړه خبره یا خپله مهمه خبره کولی شي، نو هغه د نورو خلکو په پرتله 80% زیات خوشحاله ژوند لري. دریم، له ځان سره مینه وکړئ. د بل چا په مینه کې له ځان سره مینه مه پریږدئ. خوشحاله خلک په دې پوهیږي چې له ځان سره مینه خودغرضي نه ده. که تاسو له نورو سره داسې مرسته وکړئ چې د ځان په اړه هم فکر وکړئ، نو تاسو به خپل شخصیت هم ښودلی وي، مرسته به مو هم کړې وي او خوښ به هم اوسېږئ. سلورم، له ناهیلۍ ځان وژغورئ. په خوشحاله خلکو کې یوه وړتیا دا هم وي چې هغوی د ځان لپاره خپله یوه هیله پیدا کوي او د پوره کولو لپاره یې هڅه کوي. ناهیلي نه مني، په هر حالت کې د خپلې بریا غم کوي. داسې خلک که ناکام هم وي، ناکامي د ځان لپاره یو موقع ګڼي او د پرمختګ په اړه یې د ځان لپاره یوه تجربه بولي. پنځم، ستونزې ومنئ. مبارزه، هڅه او هان د پرمختګ ثبوت دی. تل خوشحاله خلک د دې اصولو په رڼا کې ژوند کوي. داسې خلک د یو لوی قوت او حوصلې څښتنان وي او خپل دا قوت او حوصله په پوره ډول کاروي. هغوی له هرې ستونزې څخه زده کړه کوي، هغه ستونزه که هر څومره دردونکې هم وي. شپږم، له وړو وړو خوښیو خوند واخلئ. که فکر وکړئ هر ځای درته وړې وړې خوښۍ ښکاري، که موږ د ژوند له وړو وړو خوشحالیو خوند وانخلو، نو موږ له دې لاسته راغلې ګټې څخه ځان محرومو. وړې وړې خوښۍ لوی کړئ، خوند ترې واخلئ او د غټو لپاره هڅه وکړئ. نو دوستانو، دا د خوشحاله ژوند په اړه معلومات چې تاسو سره مو شریک کړل. په دې هیله چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي، نو ضروري در سره لایک کړئ او له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله په امان.